دا وخت جاروگو ته چې د چې فارن نه کوم کسان راغلي دلته زموږ سره دلته کې تریزه السلام علیکم. دا وخت زه موجود یم په جاروگو آبشار کې او ما نن دلته کې د فارن چې کوم د هالینډ نه کسان راغلي میلمانه دلته کې ډېر لوی فیملی 20-25 کسان دي او هغې نه زه پوښتنه کوم زموږ سره اوسئ زه د هغوی نه پوښتنه کوم. کتونکو السلام علیکم. دا وخت د امن نیوز سره ستاسو خدمت کې حاضر یم. دلته کې سیلانیان راغلي د فارن نه او جاروگو آبشار ته دلته زموږ دارو موجود دی دنه پوښتنه کوو په دې حواله باندې. السلام علیکم. مننه جی ډیره مننه. دا میلمانه راغلي دي د هالینډ نه اسلام آباد ته راغلي دي او د هغه ځای نه دې له راغلي دي چې موږ د دې ښایسته وطن نظارې وکړو. دیو دا وخت د جاروگو آبشار او جاروگو باندې طرف ته روان دي. نو د دې وجه دام ده چې د وطن کې امن دی او د امن په سبب روان دي. نو دا زموږ لپاره د خوشحالۍ خبره ده چې د لري لري نه زمونږ علاقو ته خلک راځي او زمونږ سیاحت او علاقې ته او د ترقۍ په لار کې سیاحت په لار کې وده ورکړي. دینه پوښتنه وکړه چې تاسو چې راغلي دلته نن څه محسوس وي چې تاسو سوات ته راغلي سوات کې بیا جاروگو آبشار سایډ ته راغلي. He says about the Swat, how is the feeling, how is the weather and valleys? I think it's very beautiful. I think it's Switzerland almost like that. And they said how beautiful it was, but I'm glad I see it with my own eyes. It's better than I thought. It's beautiful. Thank you. How are you feeling in Pakistan now? Where I come from? How are you feeling in Pakistan now? My feeling? Yeah, it is heartfelt. The people are so warm and hospitable. Freedom and peace like this. And, sorry? Freedom and peace like this. The peace? Yeah, it's very peaceful and the snow is so good. The people are warm. It's beautiful. دې څومره کورمه څومره دا خو لوی شي کسان راغلي پوره 20-25 کسان راغلي نن موږ نه دغه چې یو په راګي جاروگو آبشار کې چې یاره د فارن پری هالینډ نه راغلي جی دیو هالینډ نه راغلي دي اسلام آباد کې او دا ملمه خصوصا د لیدو کتو د پاره راغلي دي. نو دیو نن جاروگو آبشار طرف ته راغلي دي او سبا ملم جبیه طرف ته او کالام طرف ته می را ده ان شاء الله د دې خسته او کلی علاقې نه خوندونه غستل غواړي دي او موږ میلمانه دي او موږ ور سره کمپنی ورکو. مننه جی ډیره مننه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا راته وایي چې جاروگو نن تاسو نه چې جاروگو آبشار ته نن فارن کسان هغه تاسو ولیدو نو پرې ولا سوال غواړي کته زه په شارټ کټ الفاظ کې دا وایم ځکه چې باران روان دی موږ تادی کوي چې آبشار ته میلمانه ورسو نو دی کم خلک چې دا تاثیر لري چې یاره سوات کې بیا امنی ده او سنشته او د خلک یریږي او یاره ترها دغه کم ذهن کې دا اوس جوړ لګره نو تاسو وکړو تاسو خپل دا ولیدو د تقریبا 17-18 کسان فیملی او د هالینډ نه راغلي نو نه دیو سره سکیورټی شته او نو سره بل څه د سي نوکری اسه دغه شته نه بغیر سکیورټی نه او امن او امان کې رالو او ډیر زیات خوشاله دي او د سوات ډیر دغه کوي چې یاره د سي زبردست دی او پورام نه دی. ډیر مننه. صحیح